بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده احوال مبارک خبر روانه و داغه ده صفات و داغه ده اخلاق و مبارک ده مبارک سلسله و او پدی کی منګه خبر کوله ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده خندا متعلق، داغه خندا و مسکا سنگ و پا کم موقو باندی خندلی و مسکشه و باز موقعی پکی او باز زین منگ ذکر کول. نن با انشاءاللہ یو نوی موضوع شروع کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑا، خود آغی نمخ کی یو سو واقعی یو سو زین با نور ذکر کو چی علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خندلی و یا مسکشه و منگا پا تیرشی بیان کی آخرنی خبر دا ذکر کردی و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاندلی و دا آغا زنان پا خبر باندی چی آغا دا حبشی و آغا زوانانو تیویلی و چی تاسو تبا پتو لگی چی کل اللہ فیصلی لرائشی و اولنی و آخرنی را جمع کی آغا خپی اولا سون با خبری کئی دیو تولی دا خبر کردیو را غرزولی و زوانانو را غرزولی و بکم جو کی فحبشه کی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سفر باندی وطے و دیوی غزا دا پار نو پیو خیمہ باندی تیر شو. اگر خیمی تا چکل سر وردن نکو ناغوی وی وی سوکی، یعنی دا قوم سوک تے، یا صحابہ کرام ورلو ناغوی تا پوسکو، اگر اعرابی اگر باندچی تا پوسکو چاگر پا خیمہ کی ناسو وی سوکی ایتاسو. صحابہ کرام ہوتے وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے داغا ملگری دی غزال روان دی نو آگا تا پوسکو وی پا دے کی سغنیمتو نمی لائوی گی، یعنی دنیاوی سفیدہ پا کیمی ورطوی لشو آو دا جہادو نا چی من کو دا اللہ در ازاد پارا پا دے کی منگ تا بیا غنیمتو نمی لائوشی جکل اللہ مؤمنانو لفتح ورکی او دا غنیمتونه بیا تقسیمی گی دا مسلمانانو پا منز کی. بس دا غیر سورلی ولالو آغیر اپرانستو دا صحابه کرامو سر روان چک مسلمانو نو کل چی دے پا لار بانی روان شو پا دی سفر باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ملگرو سر ملگره شو نو بنده چی دے دا سورلی بے کل دومره تیز کرده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو بینیج دیشو او صحابه کرامو با دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد تا دیسی سوک نپری خودو یو خود دی احترام دلاسا او دویم دا چی ناشنا کس با بلکل نپری خودو نو دی چی با کلم ورمخ کشو صحابه کرامو با دی دا سورلی بیا را شاتک شاتش لکس با بیا دی رمخ کشو او بیا را شاتک نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا دووی وی اگر نجدی مال راولی نجد علاقیو فوالذی نفسی بیده زمادی قسمی پا آغا ربانی رچا پلاس کی چی زماد سادا انہو لمن ملوک الجنہ دیده جنت پا باچائینو کیو باچائی دکا بانده چی کلی چی سبال ملو شو دشمن تا مخامق شو نو دکا بانده چی پاکی شہید شو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا خبر ورکرشو چی یا رسول اللہ آغا کسی تا سوی تذکرہ کردی و
چی دے دا جنت پا بچائی نو کیو بچائی دے آگا با کی شہید شوئے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گئے دا آگا دے سر خواہ کی کین اس خوشالو یضحکو ویخندل ثم اعرض عنہ بے مخوالو دو کارے اکو یو خو خوشالو ویخندل او دوی مخوالو صحابہ کرامو تی یا رسول اللہ رأیناک مستبشرن تضحک منگ توری دی جی خوشالوی او دی خندل ثم اعرضت عنہ بیاری تی مخوالو اکس مل پروت تیغا بندی چی چی شید شوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی اما ما رأیتم من سروری تاسو چیزا ما دا خوشالی کمولی دا فلما رأيت من كرامة روحه على الله تعالى دما وخان دل دديد لسو خوشالة بديو مجي ددي سلي دا روح او ددد نفس پا اللہ بند دير گرام دا سلي پا اللہ بند دير زياد گرام نو خوشالة بدي شو من او تعجب دا وی خان دلوری تعجبی وکو دا اللہ بدي رحم و کرم او پا دی تعجبو کو چی دا بند پا اللہ بانی سو مگران تی و اما اعراضی عنہ هرچی ما دا دن دا مخوالو دا دی دلاسا چی دا دا خزا کما چی دا جنت بحورو کی دا خزا دا آگا دا دا سر سراوا او دا حدیث امام بیحقی را ورد پا شعب الایمان کی دی حدیث کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خندازی کر شویل او دا خنده وجه دا اللہ سبحانه و تعالی او دا اللہ سبحانه و تعالی پراخ رحمت او دا دی بندچی مقام او شان دا اللہ پا درکی دی واقعی کی او دا فیدم روزی او دا نور دیر و حدیثونو کی دا مسئلہ بین شوی دا بار بار منگ بین کڑیم دا درسونو کی اگر دا چی دیو سڑی پا ظاہر بندی با داریک فیصلہ نکی زکیو حدیث کی رضی چیو سڑے بخڑ پڑی او سوک بے پریدیم نخپل کورت او نو لے سوک خبر آوری خدا سڑے با پا اللہ دو مگرانی کچر تا اللہ لقسم اور کی چیدہ کار بکی اللہ باغ کار کئی اوزدہ بندے چی اوزدہ بندے چی یعنی خلکو تا دوم رکڑ سڑے نخ کرے دو خیمہ کی ناس سڑے دو دی طرف دا توجہ ساتھی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر رکی معمولی کرس کرس تا سو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرینا توجہ وارے ذکر دا سوال ہمیشہ کو یا اللہ پا مبن فتنہ و امتحان مراولا ہمیشہ دا سوال کو نو اوز دا بند چی دے ظاہر کی دے دیسے خاص سڑے خونو خیمہ کناستے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگر شم تپوسی پا کم دو کو دی کہ نمتون پا کم ملاوی اور روو تل اللہ پلار کی خورشتی نے ہو دا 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 روح او دا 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 سا دا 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 نفس پا اللہ بندی گرانو کنے نو پا اللہ بندی دیسے عام سڑے نگرانی گی جلسی گزار حال سڑے اللہ تا گرانو نا دا دا با ایمانو دا دا با دا یو رشتین انسان دا چی راوتیو دا اللہ پلار کی نو خد زرد کمی نراوتیو او زکر خو اللہ قبول کو زکر اللہ سبحانه وتعالی دیتا دا شہادت تا مرتبہ ورکڑا خواہ کلنا کل بے سڑیوی نو دیر بزن سٹ کڑے را سٹ کڑے یا دیر بزن سنبال کرے سنبال کڑے بے او دا خلقو تم علیگی پاسیگی و دا اللہ پا نز دا اللہ پا نظر کی دا گا دا ماشی دا وزرم ر دا ماشی دا وزرم را قدر با دا گا سڑی نی او دا خلق باتی تاوی گرا تاوی او پلان نیسے با اللہ نیسے با او دا سے با او دا گا سے او دام کی دیشی چی ظاہر کی زن دیندار کڑی دام کی دیش لباس تا دینداری چی ولی او خلق غریبانا خود ظاہر لباس تا گور او خلق قدر کی و احترام کی او دا اللہ پا نیز دا گا اس قدر و قیمت نی کوشش دا کوئی چی دا اللہ پا نیز درانا شی
دا کوشش کوي او کله چې الله ته درون شوي که نه الله به دې درون کي د مخلوق په نظر کې. دا اعرابي دا بنډچي چې د الله په نیز درونو نو درون کو د پیغمبر په نظر کې، درون کو د صحابه کرامو په نظر کې، او صرف خبر په هغه ځای پاتې نه شو، ټول امت ته یې درون کو. امت ته دا واقع بیانوي، دا حدیث علما بیانوي، په کتابونو کې رانقل کوي، لیکي، وضاحت یې کوي. وجه دا وه چې دا بانډچي د الله په نیز قدرمن و درونو، نو چې الله ته درون شوې الله به دې درون کړي دې مخلوق ته. او چې د الله په نیز سپک وي که نه، نو که ته ځان ډېر مالداره کې او ډېرې ځمکې والې او ډېر جایدادونه والې او ډېرې سپینې جامې واچې او ډېر ځان داسې سټ را سټ کې، خو چې د الله په نیز سپک شوې که نه، الله به دې مخلوق ته داسې سپک کړي چې تپوس یې بیا مه کوه. نو په دې موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندلي وو. یو بل ناشنا واقع عبدالله بن عباس رضی الله عنهما ویوی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د حج اراده وکړه، حج لته کم کالو ده؟ لسم کال. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څو حج کړي ژوند کې؟ یو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کوم حج د الله د طرف نه خوښ شوی دی او د هغې ورته امر شوی، هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حج کړی. دینه مخکې که نور حجونه کړي دي د نبوت میلاوېدو نه مخکې یا په مکه کې، هغه دې سره نه شمارلی کېږي، ځکه یو حج پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی او دې ته حجۃ الوداع ویلی کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د حج اراده وکړه، نو یوه ښځه راغله خپل خاوند ته ووي، او دا ښځه په انصارو کې وه، یعنی د مدینې چې کوم خلک وو دا په هغو کې وه. دې خپل خاوند ته ووي، دینداره زنانه ووي، حجه بی مع النبی صلی الله علیه وسلم، ما موي په ما باندې حج وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، یعنی ما له څه طریقه جوړه کړه چې زه حج له لاړه شم. خاوند ورته ویوي ما عندي ما احجك علیه، ما سره سورلی خو نشتي چې زه بې تا په سفر باندې، لیکن دا خو سورلی غواړي، نو داسې چې سورلی ما سره اوس نشتي چې زه تا په هغې باندې بوزم او په تا هم حج وکړم. نو هغې ورته ویوي احجني علی جملک فلان، تا سره چې دغه پلانی اوښ ولاړ دی په دې اوښ به مې بوزي که نه، هغه ورته وي ذاک حبیس فی سبیل الله، اخو ما د الله په لار کې وقف کړی، هغه اوښ هغه د الله دپاره دی. نو هغې ورته بیا وویل فحج بی علی ناضحک، ستا د ناضح چې له ناضح هغه اوښ ته وایي چې هغه د اوبو د راوړو دپاره استعمالیږي. نو هغه ورته وایي په هغې باندې خو زه او ستا د زوی حج له ځو، سړی او زوی حج له ځي په دغه سورلۍ باندې. دو اوښان دي، یو څه دی او د الله په لار کې بند کړی دی، دا دویم چې دی هغه وایي دا خو زما استاد زوی دی، دی باندې خو موږ حج له شو. هغې ورته وایي فبیع ثمرتک، د باغ دا میوه دې خرڅه کړه، میوه خرڅه کړه، دغې نه چې کومې پیسې میلاو شي په هغې به حج وکړو. سړي ورته وایي ذاک قوتي و قوتکی، ځکه خو زموږ رزق دی، دا خوراک دی زمونږ، زمونږ کور الله چې کوم رزق را کوي خو دغه ځینې را کوي، نو چې باغ خرڅ کړم او میوه خرڅه کړم نو دا خو اسباب ختم وویل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کې لاړ، حج لو خاون هم د هغې لاړ، او هغه زنانه په مدینه کې پاتې شو. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حج نه راواپس شو، دی پسې خپل خاون ولېږو، خاون هم راغی دې پسې ولېږو، ورته یې ویي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به زما طرف نه سلام ووایي، او سوال به دې ته وکړي چې ما یعدل حجة معک، ستاسو سره د حج کولو برابر څه عمل شته چې زه هغه وکړم او هغه داسې شي لکه ما چې تاسو سره حج کړی؟ داسې دینداره زنانې د دې اوس دا ارمان دی چې ما حج د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وکړي، یوازې د حج ارمان یې نه دی، حج د پیغمبر سره. د دیندار زنانه
ارمانونه هغه د دین په خواوشا کې تاویږ راتوي وکړو. تاسو کې چاته الله دینداره ښځه نصیب کړي که نه، نو د الله شکر ادا کوي هر وخت. او چې دیسې د باندې اورېدلي چې د هغې سهار ماښام غم د بنګړو جامو او غم او خادي او پلانې لاړه وغیره له هغې د دې د هغه د جاخې دله جوړوي، نو دا هم بیا یو لوی امتحان دی په سړي باندې چې راشي. هغه خاورې لاړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ورته وي، یا رسول الله امرأتي تقرئک السلام، زما ښځې په تاسو باندې سلام وایي. او هغې ما ته ویلي چې ما حج لبوزه په ما حج وکړه، وایي ما ورته ویلي چې ما سره څه نشته چې په تا باندې حج وکړه. وایي هغې راته وویل چې هغه پلانې اوښ، وایي ما ورته چې خدای الله په لار کې بند دی، ذلك حبیث فی سبیل الله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل لو کنت احججت علیه کان فی سبیل الله، نو چې دا حج تا په دې باندې په دقه اوښ تا کړی وایي خو دا هم د الله په لار کې وو. دا اوخ تا وقف کرده چه ده پاره؟ دا الله ده پاره، دا الله پا لار که ده وقف کرده. دا اگه پا ذهن که دا الله لار ده و چه دا اوخ با پا جهاد که استعمال. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم که چر تم پا دقه اوخ تا دا خز سور کرده و سورلی دی جوڑه کلی و دی اوخ ناو حج لطلی و هم دا الله پا لار که. و یکی ما تاوی چه دا پلانه اوخ دا عبود پاره چه استعمالی گیو ما تاوی چه دا که من خوزه استازویزو. و یرا تاوی چه دا میوه خرسه که ما تاوی چه دا خو زمانگا خوراکتے فضحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم من حرصها علی الحج، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخندل ویدہ خو دیر حریص خزر حج دیر حرص دیر حرص تلاس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخندل ویا رسول اللہ علیہ گلے زدید پاریم وی ما تیوی چلی پیغمبر نتا پوسو کئی چی دیسی کم عمل دے چی اگر زو کم او اگر ستاسو سر دا حج کولو برابری. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اقرئہ السلام و رحمت اللہ، زمانہ تر پر ہوتوں سلام ہوئے دیزی ندا فائدر ہوتا چی یو پردی زنانا ہم سلام یو نارینتا لے گلیش او اغم جواب داگی را لے گلیش چی کلب کی فتنی دا فتنی یرنی. و اخبرها او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بوت ہوئے انما يعدل حجة معي عمرة في رمضان، در رمضان بميش كي عمرك ولا كما سر يجاجك الدعوه هو هذا دا دي لاري شي در رمضان بميش كي سر عمري له نديس شو لك ما سر يجي حجك. ده حديث امام ابو داود امام ابن خزيمه دي راوليتي نقول ديزي كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولي وخندل دا دی زنانه دی حرست او کدوی سور پا حج بانی دا مینه دا چی پیغمبر سر حج کو، نو بید اللہ رحم و کرم تو گورا چی پا رمضان کی عمره دا دی سیلے که پیغمبر سر چی دی حج کو، جو که رمضان کی دا عمره چلی چا وسی نو پا کر دی چی ویکی. اور سر دا خبر یاد که دا باز خلق دی آخری لسو تا دا خبر آره آخری لسو که بیا دلیلت القدر دی شپو تیاری پاگی کی بے وشتی می تاری دا تخصیص کول ندی بکار منگ دا منو چی دا رمضان آخرینی لشپی دی اولنو شلو نگور دی خو کدی سے ہر سڑے دی آخری لسو شپو تا وشتی می تا یو کم درشی می تا زور کی ہو چا تا موقع نمی لوی رشب جوڑی دی حدیث کی عمرتن فی رمضان را گلے لکه اولنی رمضان بانی چی اسڑا ورا گئی عمره اکڑا دیتا سواب ملائی پا اولنی رمضان او پا آخرنی رمضان چی سو کورشی او پا یو کم دیر شم او پا وشتم ورشی اگتم دقا سواب ملائی. ها عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ عنہ وی مشہور صحابی دی اگوی چی دا خیبر پا ورز دیسی چلو شو چی اصبتو جرابا من شحم دیسی دا سرمن یو لوخه و اگر تا دی خیبر پا ورز ملو شو پا دی غزا کی او پاگی کی چربی وا او یا پا کی تیلو گوڑیو وی فلتزمتو ہو نوزان سرم دا لوخه مضبوط ونیو او ایما وی چی
لا أعطي اليوم أحدا من هذا شيئا إتشال بددين ننسى نوركم. إمام بخاري كم رواية رواية بايكي دقس عن الفاز دي خوازها إمام بخاري برواية كي وي منغ دا خيبر قلا محاصرة كريو دا خيبر دا غزات تفصيل چي وارو بايكي وتوسط بتاولي دا خيبر كي خوري دا قلا گاني ويكر مؤمنانو يو يو قلا فتح كوالا هم دقه دوران کې چرته چا یو لوخی راویشتی دی بهر ته د لوخی د په لاس ورغلی د سرمنی لوخی په کې دنه سو چربی وه دوی چې اچاله نه ورکو د دلیل دی په دې باندې چې د دو ته سخت ضرورت و ګنې دا هغه خلک دي چې الله وي ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه دوی بل ترجیح ورکوي په ځان باندې اگر که د دوی ته ضرورت وي خو ښکاري ده چې د دوی ته ډېر زیات ضرورت و غزه سفر جنگ دا خو د سختې حالات دي دا خبره ده په زړه کې کړې وه یا دا خبره ده وکړه د ځان سره چې نن ورځ د دې نه هېڅ چاله څه شی ټول زما دي لوښی داسې جوښ نیولی وی بیا مې داسې شاته وکتو چې موږ کتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړو فاذا رسول الله صلی الله علیه وسلم متبسما چې شاته موږ کتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړو ما چې کتو یې موسکی و فاستحییت منه نو دا غنر له حیا راغله یعنې هغه لوښی یې ځان سره جوښ نیولو خو چې کله د شاته وکتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولاړ دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی شو دته چې وکتو نو دل حیا ور له دلیل دی په دې باندې چې څونه شنا عزت او قدر به هغوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې به هغوی داسې کار نه کوو چې هغه به په خوارم المروءه کې شمارېدو خوارم المروءه څه ته وایي هغه کار چې د انسان مروءت سړیتوب کې کمی راولي لکه بعض کارونه داسې دي که نه چې هغه ناروا نه وي خو نامناسب وي د سړیتوب سره غیت خوارم المروء ویلے کی درم خوی سر نو باز کارونه پا بازو زینو کی سڑے کولے شی خو پا بازو زینو کی آغ کارونه دے سڑی درنوالے لگ را کم یا دا بازو خلکو پا مخ کی را کم نو ستا جی رخپلو ملگرو پا مخ کی سکولے شی کی دیشی پایی کی باز سر رخپلو استاز پا مخ کی نیشی کولے دا من خوارم المروء ایلی دا دے سڑی توب دے درنوالی د خو اخلاقو خلاف خبره دی معنی دا نه چې دا کار یعنی ناروا دی خو د دې انسان په مخ کې نامناسب دی ښه نه ده لکه اوس مثال سې مثال درکړم ته په مجلس کې ناسې او خپې غځې د ادب اکثر زموږ معاشره کې چاته نه ده معلوم یا که معلوم دی عمل پی نکی پا مجلس که استنا سی خپی غزی مخامق مشر سڑی نیسو دا خلی تیری خپی غزی ولی او چار توی چی دا اولو حرام دی سو اکو را هر زی که بتا دا ٹکی نیسو اولو حرام دی سو شریعت عام قانون کل زکر کی بایی که دن دیر خبری راش شریعت یو ادب خوله دی مانگتا چی تبا دا مجلس ادب که و تبا دا مخامخ ناس انسان ادب که ادب داده چی تبا دا چا خلیتا دا چا مخ تخبی نغزه الا دا چی زورت تی یا مشری یا پا دی مجلس کی تا دا طولونا یعنی مرتبه دی و چه تا دا دی مجلس مشر تی یا بیماری او یا ادب داده چی تبا تو ورور خپنه چیز دا خبی غزو اس خبره نه او دلته دانی چې دا وسړی راونه خوري ته دلیل وښایه چې خپې غزه والحرام دی او ته دا بعض کارونه خوارم المروءه کې راځي د درون خوی خلاف راځي اوس مجلس کې ناستې مخامخ دي استاذ ناستې او تا ورته له خپې غزه ولي سپیکري دی ورته خولې ته نیولي یا مشر سپینګیری ناست دی یا میلمانه ستا کور ته راغلي دي یا قدرمند خلک ناست دي او ته خپې غزه ولي دي وروره په مجلس کې منځ کې لکه شان پروت دی دا نامناسب خبره دوی به د صحابه کرامو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره قدر کو چې دا کار دته اوس د پیغمبر په مخ کې نامناسب کار شو حالانکه ویلی سو چې دا به زه
چاله ورکوم نو ټول دا خبره وکړه او شاته پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ هغه موسکی شو ولید پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ملګرو پوه شو پوه سړی و حکیم انسان اتم پته ولګېده چې حالات د داسې دي حالات یې سخت دي ضرورت یې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته وکتو نو موسکی شو ها او دا به آخرنی موقع ذکر کو او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنوم آخرنی موسکا او خندا انس بن مالک رضی الله عنه وی او دا مشهور حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې نور ډیر کتابونو کې د سیرت په درسونو کې د دې ښه تفصیل لاغه واوري انس بن مالک وی چې أن أبا بكر رضي الله عنه كان يصلي لهم في وجع رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي توفي فيه فكما بماري كي تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شهد فآغا بماري كي با أبو بكر صديق رضي الله عنه صحابة كرام الإمامة وركولا واقع وتسمع لهم ذلك حتى إذا كان يوم الاثنين كلا چي دا پيرو رزرالا دا پير بروسي شو پیغمبر صلی الله علیه و آله کار شوی بیا وفات شوی وی دغه ورځ چې کله راله موږ د سحر په منځ کې ولاړو صفونه برابر کړي او هغوی صفونه به وګوره سم صفونه کأنهم بنیان مرصوص لکه دیوال چې خخته په خخته لګېدلي او پیغمبر صلی الله علیه و آله موږ داسې نه پرېښودو حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه و آله به د هغه وخت پورې تکبیر نه وي چې څو پورې به یې په خپله په دې صفونه باندې مطمئن شوین او یو تبوی سینا شا تکا را مخ کشا دیخوا شا نیجدی شا صفون برابر که خپید خپو سر ولگوی او گید او گو سر ولگوی شیطانانو تا بکی زی مپریدی دا خبری بکوی دی او ننسا با دی بازو تیلی ری جلی چخپو تا اور نیجدی که یو لکا ٹوپک دستی بکی منز مزکی چخپا دا خپی سر لگی دی او گید او گی سر لگی دی نو باز راشه وی سعودیه نیچی نکر خد دوست کول دلیل جه قیامت پرو سره اللہ توی جه چا نکو سعودیه نو نکو ولی سعودیه زمان ده پار دلیل لی او دوی ما خبر ده جره سعودیه انسانان نیجی ده دوی نا خوابت کار نکی سنگ چی منگ نا خکاروم کی بدوم کی دکشن دوی نا خکاروم کی بدوم کی صحیح کاروم که غلطیم کی خا په دیو خبره کې به د سعودیان یاد دی او ته به د سعودیان خو چې لمانځه کې رفولې دین کې دې ته نه ګوري دا مین چې په زور وي لکه څنګه چې د عباس راشي جی مکه مدینه کې خو ویشل تر وی نه کیږي مکه مدینه کې خو ډېر څه کیږي ته نه کې ته خو نه کیږه صرف دغه یو ځای دې راټینګ کړی خپه د خپې سره لګول اوږه د اوږې سره لګول دا د مانځه طریقه ده او خون کې دې سي اوس و رب الكعبه دومره خون کوي کنه چې کله سړی د داسې کسانو په منځ کې ولاړي چې هغه په دې مسله باندې پوه وي او الله دې بیا ستا په حال رحم وکړي چې د داسې کسانو په منځ کې ودرېږي کنه چې یو د هغه دنیا کې ولاړي په منځ کې بل دی او بل ته نه دی خو او ته په منځ کې داسې ولاړې لکه بس ښه نو د بهر نه سړی راننوت ویې کتو دې کې خو څه اتفاق نشتی خو یو دلته دی بل هلته دی بل هلته اتفاق خدا دی چې دا ټول یو به سره جوح ولاړ بیا پته لګېده چې دا ټول یو دي او ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي که تاسو صفونه برابر نه کړو یو بل سره جوح ونه درېدی الله به ستاسو په زړونو کې اختلاف اچوي دې ظاهره کې اختلاف ګوره دا معمولي مه ګڼه دا ته چې د خپل مسلمان ورور نه لرې ولاړې که نه او فاصله دې پرېښودې دا فاصله په زړونو کې هم راځي ګورې دا معمولي مه ګڼه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره زمانه ده دا فاصله په زړونو کې هم راځي او دی جو خود ری دو سرا یو خود تا دی شرط پیو مسئلہ عملو کو بل دی سرا محبت دی ری بل دی سرا محبت دی ری او زیو پیر ما کسی تاو سیدا خبر کردی مو جمعی پر منزل کی یو جمعہ تتلیم جمعی منزل انا آل تیو مولی سیب میں خواکی ہو در ری دکا مولی سیب دا وزیرستانو او پاگا وقت کی مشعور و دلتا بیجر دی بیدتی مولی سی بود چه تا بازو خلکو تا بیدی سی پت پت کتابونه مویو او دی بازو بیسی پت کو دا پلانه مولی سی دا پلانه
هغه ورځ دا خبرم کړي و چاته دا ویلو چې دا چاوت ویلي چې موږ د درسونه ورو د بنو دا زما شاګرد دی زه پیژنم ډیر یقین پیمه کوي اکثر مسلې پکې غلطې بیانې هغه د سبحان الله الله کارونو ته ګوري یو ځیکې څه پروګرام زه ورغلم دې ملته ناست زه پسې ورغلم سلام مې ورسره وکړو ما څنګه مولانا صاحب وکړي ما یو تپوس وکړم وکړه ما تا ماته کله سبق ویلی چې زما استاد یې مشر سړی وی نه زه ستا استاد نه ما ترې څه ټکی کولی وی نه ما چې څنګه خلکو ته وایي چې دا زما شاګرد وی موږ شرف ګڼو چې خلکو ته دا ووایي چې دومره تکړه شاګرد زموږ دی هغه سړی په جومات کې ما سره یو ځای شو جمعې مانځه کې او چې کله د صف ودرېدلو ما ورته اشاره مې وکړه ما مولانا صاحب خپله جوخته کړه ما ته خو دې مسلې نه ښه خبرې که عوام خو تاسو نه دي خبر کړي ته خبرې یاره هغه ما سره خپه نه لګوله ما پسې له خپه ورخوا کړه او چې ما ورخوا کړه هغه ورخوا کړه دیسې کړي دا دوه خپې دیسې او دا دوه خپې چې دیسې کړي دا سړی ولېږي ما اوس یارله خیر دا سړی راته په دیسې کې راونه ولېږي دومره یېرېدلی و او قسم یې خوړلی و که زه د پیغمبر په دې طریقه عمل وکړم ځان مړ که خو په دې ځله عمل نه کړو نو دا خپې بیا دیسې شوې دا غریب تکه شي او په منځ کې ټوکې اچولې اکثر دوی دا بعض وایي دا ټوکې دې د پارې چې د فاصلې پتې پې لګي دا یو بل فایده واوري د بعضو وایي دا ټوکې چې موږ په اوږه ګرځوو د رسه لپاره ګرځوو دا وایي د منځه په دوران کې بیا موږ د خپو په منځ کې واچوو نو راته پته لګي چې فاصله څومره هغه ټوکې باندې له پاسه ولاړو او ما چې سلام وګرځي ده ته زه وایم چې دا طریقه دې کم ځي کې ماته یو ځي کې وکړه خو سلام ګرځولو مولانا صاحب لار بل ځیکې جومات بل ځیکې کېناست نو چې د مولا دا حال یې د عوامو به څه حال یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دوی ته وکتو دوی له صفونه مضبوطو درولي دي وایي کشف رسول الله صلی الله علیه وسلم ستر الحجره پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کوټې چې کومه پرده وه هغه اوچته کړه فنظر الینا وهو قائم موږ ته وکتو د دې کړکۍ نه او دا مخې داسې پړقېدو لکه د مصحف پاڼه یو روایت کې راځي لکه سپومۍ په شان ثم تبسم رسول الله صلی الله علیه وسلم ضاحكا بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو ویې خندل د دې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چا نه دی لیدلی چې هغه مسکی شوی او ویې خندلی فبوهتنا ونحن في الصلاة من فرح بخروج رسول الله صلى الله عليه وسلم من بمنزكي يعني قد ورشو ده خوشالي ده لسه چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم را روان دي ونكس أبو بكر على عقبيه ليصل الصف أبو بكر صديق جو پشار روان شو دي أولني صفتا او دا غم دا گمانو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم را روان دي دوم را قدر من خلقو چه سری پی د کړکۍ نه او د دروازې نه پرده اوچته کړه نو احترام ته ګوره هغه شاته روان شو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولو ته اشاره داسې په لاس وکړه ان اتمو صلاتکم خپل لمونځ پوره کړي فارخ الستر او بیا هغه پرده راواچول دا پرده دغه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راچولې دې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی اوچته کړي او دغه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندلي دې نه بعد بیا نه دی خندلي فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من يومه ذلك بدك ورس پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنیا نه تله دي چې د پیغمبر صلى الله عليه وسلم د خنده او مسکا د دې وجه دی اوسو یو وجه دا دی چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم په دې خوشاله شو چې یعنی کم تربیت چې ما د صحابه کرامو کړی دی د هغې ثمره هغه ښکاره شو که سبا له زه نه یم دوی بیا مونځونه کوي دا داسې قوم نه دی چې سیب زما د لاس دلته منځه در راتلو که سبا له زه نه یم دوی سهار په مونځونو کې بیا هم په جوماتونو کې به ګڼي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خوشحاله شو چې اتفاق پکې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خوشحاله شو چې د ابوبکر صدیق په مشرتیا باندې دې ټول اتفاق ته ټول په هغه پسې ولاړ شي او مخکې موږ سره دا خبره تېره شوې تاسو ته ما دا ویلو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله داسې خبره واورېده چا خبره به خوښ ونه د هغې د لاسه به مخ پړقېدو او مسکی به شو نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې کار ولیدو چې هغه یې خوښ
او بعض علماء دا خبر ذکر کړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا موسکی دی د پاره شو چې دا صحابه کرام مطمئن شي. او دا او خیار انسان علامت ته چې کله بسختی کنه او ته پته ولګي چې دا مخامخ کس یا د خوښه د کسن زما د دې سختي د لاسه په سخت کې دي نو دې د دوی سره کله نه کله اسی موسکی شي. ولې موسکی شي؟ چې د دوی دا سخته کم شي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی دی د پاره شو وی خندل چې د دوی د کم سخته چې ده د سوچي چې په زړه کې دی چې پیغمبر بیمار دی د هغه سره به څه کېږي څه به نه کېږي نو دا سخته به یې کمه شي او دوی ته به دې څه ښکاره شي چې یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه شوی دی یا ښه کېدو والی دی او همدې څه وشوه ځکه چې دا دومره ورځې صحابه کرام کارونو له نه تلو ټول پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راجمع شي وو او سبحان الله په دغه ورځ ټول کارونه لاړو د چا کار د چا د کور مسله د چا څه دغه ورځ باندې ټول لاړو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو ښه شوی دی سهار یې پر دې چې اوچته کړه موږ ته یې وکړو موسکی شو وی خند نو یو وجه دا وه. خلاصه د دې باب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندا یا د کوي چې موږ دا خبره ذکر کړې وه چې دا څومره نفسونه چې په دنیا کې دي کنه او څومره انسانان چې دی دنیا ته راغلي دي او تلي دي او شتي او راځي به په دې ټولو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان پاک اخلاقي نرم مزاجه درون انسان نه دی راغلی. موږ دا خبره ذکر کړې وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اکثر حالات به څه وو چا سره به میلاو شو یا دغه څه چل به کوو اورېدلې مو دا خبره کو اکثر حالات ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی چې هغه به موسکی و او کله به یې وخندل او کله به یې دومره وخندل چې غاښونه به یې ښکاره شو خو هغه خندا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه هغه قهقهي چې لګوي چې د مری د مری پکې ښکاره شي او د مری د ویښ پکې ښکاره شي هغه خنداګانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي کړي. او سبحان الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خندا دم د حکمت او د خسته معنی د دینه خالی نه لکه اوس ګوره موږ یو څو موقع ذکر کړی دا نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټول ژوند کې صرف دې ځینو کې خندري دا موږ هغه یو څو مشهور ځایونه ذکر کړو په دې هر ځای کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندري دي بیا موږ وضاحت کړی چې ولې خندري دي دا هغه د خندا هم داسې پالتو خندا به نه وه په دې خندا کې به یو خسته معنی پرته وه داغه دا خندا دم یو تربیته داغه دا خندا دم یو دعوته داغه خندې دل داغه د مشکا د دې د لاسه به د خلکو زړونه ټکور کیدو د خلکو زړونو ته به آرام او سکون ملاوېدو او کله به ملګري به خوشاله ول لکه اسې د واقعه تاسو به اورېدلي مي مشهوره ده لکه بعض صحابه کرام هم داسې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې چې بعض پکې داسې ډېر ګپ شپیان هغه د هغوی ګپ شپ ګوره داسې نه وو چې دروغ به یې ویورې یو خبره به د خندا وه هغه به یې وکړه هغې سره به خلکو وخندل خو هم به حقیقت وه نو د یو نیم سړي په دې طبیعت کې دا ګپ شپ پروت وي خیر مې کړی یو نیم سړی طبیعت یې داسې په مخه یعنې خندل موسکی به وي خوشحاله وي د خوشه د خلکو سره هم خوشحاله وي او د یو نیم په طبیعت کې د تریو تندې په مخه غوسه بدې ردې سخوي د دې نه خلک تښتي نو بس صحابه کرام هم داسې وو چې هغوی یعنې د طبیعت کې د خندا او د مذاق ګپ شپ دا پکې پروت نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله وخندل د هغوی په دې خوشمزاجۍ باندې کله به یې دې لپاره خندل یعنې د هغه په خندا هر یو کې فایده وه. او ځکه عمر بن خطاب رضی الله عنه وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو کس و د حدیث امام بخاري راوړی او د هغه نوم و عبدالله خو لقب د دې سړي حمار و خلکو به ته خر وي په دې مشهور شوی وكان يضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم او دې سړي به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر خنده د عبد الله ډېر خوش مزاج و نو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله وراغي نو د دې خبرو درسه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خنده شو
دیو پیر شراب سکر دی عبداللہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوستے شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی حد قائم کو یہ سزائے اولا ورکر دے شراب ویسکو او یو پیر نکنے سو پیری نو یو کس پکی دوی اللہم العنہ یا اللہ پا دعنت ہوا ما اکثر ما یؤتا به پا ما خدر اوستے کی نو دی سری لعنت ہوئی بچا باندی پا عبداللہ باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکل ووردو لا تلعنوه لعنت بموائي فوالله ما علمت إنه يحب الله ورسوله ما تجي سورة بطن عبد الله قولي الله ودى الله ببيغمبر ماني مهين دي تاسو پا آغا سلي سنگ لعنت وائي چاگا الله ودى الله برسول ماني مهين دي بل تي ده گناه ده سلي نكي نو کل و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دلاسا خاندل دی ملگرو دی خوشمزاجی دلاسا خلاص دا چی داغ خنده داغ موسکی که دل دا بم بیزای نو داغ یو کار بم بیزای نو داغ پا هر خبر کی داغ پا هر کار کی داغ پا هر قدم کی حکمتو او حکیم انسان گر عام دا حکیم انسان چاہتا وی پا مناسب زکی مناسب کار دا حکیم انسان دی اسم خیال دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی دا اغا هر کار مناسب زکی دے او دا اغا هر خبر پا مناسب زکی دا دا اغا خنده دا اغا مسکا دی سنه دا چوی خندل اسی بیمانی پالتو مسکیشو اسی نا دا دین بعد بے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑا بکا اوہو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑا دا یاد کی چی دا جڑام گوری و نعمت تی دا جڑا چی لیکن دم نعمت تی اللہ ترب سورة النجم کہ اللہ سوی وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَ اللہ غزات تی چی دا انسانی خنده ولیم دی او دی جڑا ولیم دی یعنی جڑا و خنده دی چلا ترب نی اللہ ترب نی او دا دوانا گوری نعمتو نی دی دا جڑا او دا خنده دا دوانا سی دی نعمتو نی نو جڑا سن نعمت تی زڑو سر نرمی گی ایو غم زپلے داغ غم پی لکم شی زڑو سر سپک شی مشکلات پی اسڑی را جمع شی آغا دی سر لک آسان شی سنگ چی اللہ تا پی نیجدی شی نو دا طول یعنی آغا فائدی دی طول فائدی دی پا جڑا کی نو دا یو نعمت تی اللہ دا چی سڑے پا دی جڑا کی دا شریع حدود نووڑی وزان لے عذاب وگرزی اگر جدا مسئلہ دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑا دا گوری صرف دا غم دلائی سنے و دا غم و درد دلائی سنے کہ دا بعض خلق زیہن دیکھ چی جڑا صرف دا سدلائی سنے دا غم و دا تکلیب دلائی سنے دا جڑا دیر اسباب جی کل جڑا دا غم دلائی سنے کل دا تکلیب دلائی سنے کل دا رحمت و دا شفقت دلائی سنے او دا پولو نگٹ خبر کل جڑا دا اللہ دا یری دلائی سنے خواہ سن چی من پا خنده کیوئی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خنده دیسی نو چی با ڈک ڈک بے خندل یا قہقہی بے لگوولی نو دگشن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑام آگا جڑا نو آگا اچی چری ہوئی با جڑا کی یہ دلیم کی دیونی سڑی جڑا شہیق و سرے یو چری ہوئی آواز و سرے اوچت کی تب ہوئی چی بس اسمان را پریوت نا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑا او آواز بینوسی با مسکیشو دکشان دا اگه جڑاوا دسترگونه با اوخ که روانی وی او کل با دی سینین آواز راواتو سینه لکه خودکی گی چی پتیلا دیسی آواز با کل نا کل جڑا دلس دی سینین راواتو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑاوا او چکی باقا پا جڑا کی نوائی خواه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا جڑا کل دا رحمت تلاسو کل پا امت مانی دا یری دلاسو او تاسو بیسو واقعی ووری پا امت مانی دا شفقت تلاسو دا اللہ نا دا یری دلاسو بوا کل با قرآن ووری دو پا جڑا بشو دا دین علاو نور اسبابو چی دا غیر تذکیر را روانه خدا یاد کئی دا خبره چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا خنده دا غوسه
دا غرا زیکیدل دا ټول دلیل دی پسو باندې چې انسان بشر قل انما انا بشر مثلكم او پیغمبر چې یقین زستا بشر بشر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نور ویل کسان چې راباز وی نبی پاک باندې دا کیفیت او دا حالت پاک باندې نه راتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بالکل په اصل کې یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذات په اعتبار سره ویم زموږ په شان انسان د ذات په اعتبار سره ویم بیا خو پیغمبر دی که شک نشي چې مقام جدا دی زموږ جدا دی خو د ذات په اعتبار سره څنګه چې آدم علیه السلام زموږ پلار دی دغه شان آدم علیه السلام دغه پلار څنګه چې موږ وایو موږ د خاورې نه پیدا یو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه پیدا د خاورې نه پیدا یو موږ د منی د قطرې نه پیدا یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه شان پیدا یو موږ د مور په خېټه کې وخت تیر کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم تیر کړی او بیا د کوم حالات چې په موږ راځي یره لوږه تنده ستړی کېدل بیماری خوشحالي غوسه د هر څه پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هم راغلي دي دلیل دی چې هغه څه بشر قل سبحان ربي هل كنت الا بشر الرسول يا پیغمبر هو دويتا چي زخو يو بشر انسان ها هو بيدري عام انسانان وبشان سيدا ذات بيت برسل خو انسان ما هو بي رسول يم نو دجي دلاسه پدي انسانانو کي اوچت انسان او پدي کي بتي وازي حديث بيان كم چي زلم خوشاله شي پدي دليل يو حديث کي دي سرزي او شیخ البانی په صحیح الجامع کې راوړی دی د دین اخوه واضح حدیث نشته دا بعض راشي موږ ته وایي تاسو هم حدیث بیانوئ هغوی هم حدیث بیانوي دا تاسو هم آیت بیانوئ هغوی هم دا کیدی نشي چې حق او باطل دي یو شی دی دا نشي کیدی یو سړی تشه دا خبره کوي چې حدیثو کې راغلی دا یو سړی ته ته حدیث بیانوي یو سړی حدیث بیان کی کمزوری بیانوي منګړت بیانوي یو سړی قصه کوي بزرگان ویری دی او پلانی او علانی ویری پا دی کتا پرخ نیشی کولی جی کم سڑے حق ہوئی و کم پا باتل باندی دی محمود ابن لبید رضی اللہ عنہ وی وی کلی چی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زوی ابراہیم مر شو نو پا گو رسی چلو شو سپو امی تو رشی ہو نو خلق کو داوی وی سپو امی ولی تو رشو د ابراهيم د مرګ د لاسه ځکه چې مخکې د عقیده و چې دا سپومۍ او دا نور هله تورېږي چې کله یو غټ سړی مړ شي یا پیدا شي نور نو نور په هغه ورځ تور شوی نو خلکو دا نور چې تور شوی دی د ابراهیم مړ دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راووت خطبه یې وکړه او په خطبه کې به یې دا ووایي چې ای خلکو دا نور او سپومۍ د الله د قدرت په نښو کې دوه نښې دي دا د چا د مرګ د لاسه او نه د چا د ژوند د لاسه توري بلکې دا یو نښه ده چې الله په داخله کې یری نو کله چې تاسو دغه حالات وینئ نو جوماتونو ته ځئ ففزعوا الى المساجد ودمعت عیناه او د سترګو نه یې اوښکې لاړې ولې د سترګو نه اوښکې لاړې ابراهیم مړ وکړه قالوا يا رسول الله تبكي وانت رسول الله د الله پیغمبر تاسو جاړي تاسو د الله پیغمبر یې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته انما انا بشر زه انسان یم تدمع العين ويخشع القلب ولا نقول الا ما يسخط الرب والله ولا نقول ما يسخط الرب او نبوي اگر خبري چې پاګي باندې الله غسکیږي یا نارزکیږي هغه به نه وایو خو ګوره سترګو نه اوښکه روانه ده زړه م غمجنه دی والله یا ابراهیم انا بک لمحزونون په الله مې دې قسم ای ابراهیم په تا پسې ډېر غمجنه یو د څه لپاره ما دا حدیث وی انما انا بشر زه بشر معلوم سترګو نه مې اوښکې ځي ژړا راځي نو خبره مې دا کوله چې دا دلیل دی په دې باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشر و بیا دا فایده ده کې ما مخکې ذکر کړی مې یو درس کې چې جړه په یو څو قسمه وي جړه په یو څو قسمه وي جړه د خوشحالۍ لکه یو سړي ته څه شی میلاو شي او دی خوشحاله شي یو نعمت ورته میلاو شي او د خوشحالۍ داسې شي په جړه شي
دوی مده جڑا ده غم هو زهد جڑا ده غم درشان جڑا ده در و ده تکلیف کل انسان بانی تکلیف او دل دیر شی ده غیده لسه جاری درشان جڑا ده شوق سنگ شوق نه سر دانی چه الله هوت رجی شوق مدو لکه اون مثال که پلار تزوی رایت شو او یه زوی تا پلار رایت شو یا مور رایت شو یا خزی تا خاون رایت شو خاون تا خز رایت شو او دیو بلندری دی تا جڑا ده سوی ده شوق تا شن جڑا ده محبتو می جڑا ده منافقت جڑا ده منافقتو می جڑا دا اللہ دا یرینا در طول نوچتا جڑا دا جڑا دا اللہ دا یرینا او دا دسترگی نیچی دا یوخ که زی کنن دا اللہ دا یری دا لسا دا یوخ که دا دریابون دا ورن دکی کنن دا ورن پا دنیا که جی سمر دریابون و سندون دی کدام د وور نه ډک کړو او دقه یوه قطره یوه اوښکه دې پور واچوره دا یوه اوښکه زوروره د الله د یرې د لاسه چې اوښکې ستا د سترګو نه لاړې شي دا ډېرې زورورې اوښکې دي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې په دې سترګه باندې الله جهنم اور حرام کړی دی او بیا چې دا سړی ځان له ناسي الله ورته رایاد شي او وژاړي نو یو څو حالات به ذکر کړو یو څو وختونه چې په هغه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم جڑی دی تھی ہاں مطرف ابن عبداللہ دا خبر کی دا خبر پلارنا دا عبداللہ نا ویچ اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو یسلی زر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد رہا لما گم منسکو دا حدیث وامنا سعیر آورے دے ولی جو فیہ عزیز کا عزیز المرجل او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سینین دیسی آواز را تو جڑلی دی سینین دیسی آواز را تو لکا یو پتیلی چی خود کی یو کٹوی چی خود کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سینین دی جڑا دی آواز را تو دلت دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی جڑا دی کی شک نیشی دی واضح دلیل لی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی اللہ دی یری نیلتا جڑا دی او چی کل زمون منزون دیسی شو چی بایی که زمون توجه اللہ تا شو نو پوش چی دا سڑی و دا امت بے کامیاب تی او چی کل تا پا منزی که ولاله سوچ تا طول پا حساب کتاب کیا و ایمان با منز کل ختمی نو بیده کامیابی نتلری تلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منز داو بیده اگه دا شاگردان و دا صحابه کرام منز دا قشان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ با منزت مخ کشنو ده جڑا دلا سبا خلق داگه با تلاوت پانی نپوی تو دوم رو بای جڑل ده جڑا و ده غوی ده اللہ ده یری دلا سب او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی راقبل رب سوم رو پیجنی دوم رو هیس سوک نپیجنی ذکر خوی و حدیث که ده وی کنم لو تعلمون ما اعلم کتاسو تا آگا خبری معلومی و کمی چی ما تا معلومی دی لضحکتم قلیلا و لبکیتم کثیرا تاسو بلک خاندلے وے او دیر بم جڑلے وے زکر جی پیغمبر تا دیر سا معلوم تی نوی که تاسو تا آگا خبری معلومی وے کمی چی ما تا معلومی دی تک خبری چی پیغمبر مخیل پا منزی کرا لے غب جڑل اللہ تا با اولاد وے جڑل وے او عائشة رضی اللہ عنہ وی اللہ اکبر امام ابو یعلا دا روایت راوڑے دا اکثر بلکی دم چی طول مرگری بے اول پیر اولی بدون مبالغا بے عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچی کلی دشپی ما سر ہوگا او دا سہر دا منزل دا ازان دا ٹیم برا گئی نو بلال رضی اللہ عنہ را گئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے خبر کو چل ازان ٹیم دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے پاسی دو غسل بے اوکو چی کلی بے غسل زورتو نو غسل بے اوکو بیچی بکل پاریغ شنو ما بدا اوبولی دی چی داگا پا دی دا بدن پا دی سرمن او داگا پا دی ویختو براوانی او دا او دس او دا غسل نباد پا گیر باندی
او یا د او دس چې کوم اندامونه دي په دې باندې چې د اوبه روانې دي د ښایست تپوس مه کوه. داسې ناشنا ښایست دی چې سړی منزل روانې یا منزه دپاره اودس وکړي او دې ګیرې نه د اوبه ساسي او د دې مټو نه نو د دغه ښایست تپوس مه کوه بیا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګیرې نه د اوبه ساسي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ولیدونو دی سرمن باندې کله به ولم بل بدن باندې د اوبه پرتې وي کنه او په ویښتو باندې بیا به لاړ منزله سهر منزله به ووتو فاسمعو بکاءه نو ما به د کور نه د هغه د ژړا اواز اورېدو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژړا اواز په تلاوت کې د هغه ژړا هغه به ما د خپلې کوټې نه اورېده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا جړه څه د لاسه د الله د یېرې د لاسه او دسې څوک د الله نه یېرېدلی نه دی او نه به څوک ویرېږي لکه څومره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل رب نه یېرېدلی دی دومره یې څوک نه دی یېرېدلی. او عبید بن عمیر وی دې روایت ته غوږ کېدی أغوي ما عيشيت رضي الله عنها أخبرينا بأعجب شيء رأيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي أم المؤمنين عيشيت وي ويتاتي أجيب بس پیغمبر صلى الله عليه وسلم كري دي لي بانت أو دي سر دير أجيب معلومات تيزا كجدا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بي بي دا بيغا غليشو لگا غلي وي بيوي چي وشپوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما سره وی ما ته وی د شپې په دې دوران کې چې عائشه ای عائشه ذریني اتعبد الليله لربي عائشه پریمې ده چې د خپل رب بندګي وکم په دې شپه کې. وی ما وتی چې والله اني لاحب قربك یا الله زمونږ هم دا خوښه ده ای د الله پیغمبر زمونږ هم دا خوښه ده چې ته الله ته نږدې شي ستا د عبادت کول خو زمونږ هم خوښ دي او زمنگا آغا سخ وقتی چی ستا وقتی او زمنگا آغا سخ وقتی چی تا خوش آلی وی پاسی دو چارده میوک و بیا پا منزه ودره دو او وی دوم ره پا منزه کی وجلل چی دا غانه او غیگه دا ووخ کو دلاس علم دا شوا او غال علم دیگی چی کرا دا ووخ کی بدی گیره بندی راشی. قالت ثم بكى فلم يزل يبكي او جړلي او جړلي حتى بل لحيته دا ګیرې ټول لم د شو په وحکو باندې. قالت ثم بكى فلم يزل يبكي جړلي او جړلي حتى بل الارض په سجدې او په رکوع کې د وحکو باندې ځمکې لتلې د ځمکې بهم لمده کړه دومره وژړل. وی بلال رضی الله عنه راغی د سحر د منځه وته وی چې یعنی اذان ټیم دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منځه ولاړلی جاړي نو بیا د منځه نه بر وته یا رسول الله لم تبكي وقد غفر الله لك ما تقدم وما تاخر اې د الله رسوله تاسو ولې جاړي تاسو ته الله تیر شوي راتلونکي خطاګانې ټولې معاف کړي دي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته وی چې ستا نه د خوښه چې زه د الله شکر ګزار بنده جوړ شم دا خو موږ د الله شکر ادا کوو به یو څو آیتونه ذکر کړو. مقصدی خبره دلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جړه په تهجدو کې په منځ کې عام اوقاتو کې د الله د یېرې نه وه. تلاوت په منځ کې تلاوت دا خو اوس پته ولګېد اوس دا مې یاده کړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله د منځ نه بهر هم تلاوت واورېدو نو به جړه به شروع ته. او دا دلیل دی په دې چې قرآن داغه پوزله باندې سخ اثر کو داغه پوزله به څنګه اثر نه کو داغه پوزله نه نازل شیو او داسې سخ شوی دی او من کې د اکثر وزونه چې د قران تلاوت نه تلاوت تفسیر ترجمه وضاحت ارسو ته بیان ک نه د ایمان ډیریږي نه تقوا ډیریږي نه علم ډیریږي بلکې ولیاذ بالله سره د دې چې هر څه بیانېږي د ایمان د تقوا د دینداري هغه په کته روانه ده.
هسي ده بزر بعد القرآن سمرا سركي چه قرآن أوري سرد وزاحت و إيماني بكم يدودي أو تقوى بكم يدودي كم سره جي دخبل رب سرا دير مينة كي وحقيقي مينة كي كان دجر الله خبري ووري دولة پريس ربان دي سوء أثر كي لكن الدنيا كي جدا خلق يوني مبوين السحرنا لما خامو بور بدا خزي سر لي جيب موبايل باند أبرز ما دي ملگرو تيما دا يوني مسلح السحرنا ما خامو بور لي جي أوس وقت تاقشين راوتي لاغا سبين لاغا يلتلاغا ولي أو دي بازو نخل يوني جور شيء بلا رواني تبو جدا سكي بوري أجي وقر وقت يغا شيء بروتي دي انگريزان زمان دا يوني جور كلو والله خقاڑی که بناسی تو بیده سلیوانی ده که چه سر لگیاد موبایل ده دل اسکی نیشتی اگه ده بده غشی لگیاد ده غشی به غوک کلا ولی ما واسه پر الحمدلله استعمال کرم نیده بلکو سلی تا بگیزان لیوانی حکاری لگه توزی پلار روان و خبری سی سرکه دیوال سرکه لاسمان سرکه سی سرکه خا خبرم سی پوری که سحر نما خام پورو بده ده خزی سر لیگه کار که کار بکیو که اگه ده سٹک کاری که اگه ده بجلی کاری که اگه ده انجینئری که اگه ده کمپیوٹر او خزی سر بلیگه تاسو اگه ده سیپا حکڑو سیدا جو نما دی بازو مگرو تیمه ده زلنه توری گیره سر سره سره کار خبر ہوگی خبر ختم شو یو مینٹ دو خبر ہوگی دکا یو پینزه مینٹ ہوگی دکا وہ تو سحر نہ دماغ خام پورا جو موقع ملوی کی بیور ملاو جو موقع ملوی کی بیور دس سو یا خیر او بیا ویڈیو دکا شیرہ ہوتی دیدی دی خزی پا دی خبر پا خبر و خزر دی پا خبر و نمڑی زکا چی دوی پا یوب المہین دی یادکا سوک چی پا خپل ربانی خسی مہینی کنا اگر دکا پا خبر و نمڑی کی دام یادکا دا قرآن چی تب اخبر رب صحیح مئی نہیں گا دا دی قرآن دا ورید بطلقو اندر کئی دا دی قرآن درس دا دی تفسیر دا دی ترجمہ دا بطلق مزدر کئی زکی چی تب آگا رب مئی نہیں دا آگا مینی او دا محبت تلاس دا آگا خبریں پتا خواگی لگی او کل چی دی خبرو پتا اثر نکو اخبر ایمان مراجعو کا بیاسی تش دعوی دا پا خلابانت عبداللہ بن مسعود وی و یه روز پیغمبر صلی الله علیه و آله توی چی اقرا علیه دا قرآن ول ولی چیزه وارم و یه ما توی چی رسول الله اقرا و علیک و علیک انزل زب استانس و ما کسیتی او تو کمتر کو پتاسو نازل شد دست محترم خالق کو پیغمبر صلی الله علیه و آله توی زمان دا خواه کی چی ربل نه وارم قرآن سلامینه و ما در سوره النساء تلاوت شروع کوی دی آیت را ورسیدم فکیف اذا جئنا من کل امت بشهید و جئنا بک علی هؤلاء شهید نئے پیغمبر آگا وقت بسو وقی او سنگ وقت بی چی پا هر امت بانی بزد آگوی پیغمبر گوا کوما او تاب بیا پا آگا طولو بندی گوا کوما قیامت وقت را یادی وما تيويجي حسبك الآن بس فالتفت إليه ماذا نظر إلى قد ربتك فإذا عيناه تدريفان ودسترقنا وحكي رواني القرآن اللي يريدو دلاس علماء وجي ذكر كلي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دل تولي وجره ايوخ وزيه دا جراد دا آخرت ترى دولو چيني سمرا سخت ورز بي چه اللہ با پا طول امتونو باندی دا غوی پیغمبران گوان کئی و بیاو ما پا غوی بانی گوان کئی سن اشنا ورز بي دا غی دلاس وجلاشو دوی ما وی جلل پا آگا چا باندی چه دا چان کوتاہی شوی دا چه گور دا یعنی کوتاہیانی کئی لاری غلط دا ام دا پیغمبران وزو پی گوائی کوما نو دی خلقو بندی وجلل پا دی خلقو بندی وجلل او دی که دام دی چی دا خوشحالی دلسه وجلل دی که سا خوشحالی دا یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام و مرتبه چی یعنی اللہ مالا سبر و چه تا مرتبه را کرد چی دا پیغمبر با اللہ پا پیغمبرانو گوا کی دا پیغمبر دا دی پیغمبر دا امت
پیغمبر خو پرې ده خو ځان له مقام دی د دې پیغمبر د امت د دوی نه به هم تپوس کیږي. حدیث کې راځي که نوح علیه السلام ته به الله ووی او الله ته به پتی وی تا ما چې درته څه ویلو هغه دې بیان کړو وی او یا الله قوم ته به ول ووی هغوی نه د نه و بیان کړي وی الله به نوح علیه السلام ته وچې ګواهان دې سره رښتي وی چې څوک وی چې د محمد صلی الله علیه وسلم امت نو زموږ امت به دا ګواهي ورکوي چې او یا الله نوح علیه السلام د دعوت دوی ته رسولی وو. خلو من سنگ دیدی گوی ورکو من نوح علیہ السلام جلی قرآن کی اللہ بیدی اللہ بخبر که خوشک نشتی نو صرف دا پیغمبر مقام خو پرید دا دی پیغمبر دا امت تی مقام تو گورا چی دوی بم گوی ورکی اخیرین حال بذکر کو او نور بر روان درست پریدو برا ابن عزیب رضی اللہ عنہ وی من دا پیغمبر سا سم سر پیو جنازه کیو فجلس على شفیر القبر نو ده قبر پا دی غال ناسو فبکا حتى بل ثرا نو دوم را وجرل چی ده اوخ که پا دی خور ولگی دی اگا مخامک چو ده کم زیو یا اگا لان دی کم خوری و اگا لمدیشو وی بیوی چی ای اخوانی لی مثلی ها ده فاعدو ای زمارونو ده دی زید پار تیرهو که دیر سخت زیده ده حدیث ما برا ماجره وڑه نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا قبر پا خواہ کیم جڑا دی چینی رونو دا دی و رزی دا پارا توخت تیار کئی دا دا تیری دا یو دیسی کور دا تیری کور دی دیسی کور دی چی وازی و پکی پروت دا خاور و کور دی دی دا پارا تیار ہے کودی کی تفصیل نکو جو کچی نجدی زمان در سنا کتاب الرقاق و مشکات و پول دی بارے کیو قبر دا تیارے و آخرت دا تیارے سریب دوم رجی تاستا پتوری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا قبر پگارا پجڑا کیے دو گولے ہو پجڑا کیے دو یہ قبر دی یری دلاسے مرگ دی یری دلاسے او چا آگے انسان چا اللہ تو ترشی و راتون کی خطا گانی مابکڑی آگا دا قبر پگار جاڑی او زمان استاد استرگو نوخ کی دا قبر پگارا لاری نیشی دا و بیز مونگ بدبختی نو اللہ زمان پا حال رحمو کی انشاءاللہ نور زینہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہ آلتا باز بابا کی ذکر کو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جلدی پا آگا موقعو باندی آگا با روان نشست پریدو اللہ سبحانہ وتعالی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.